او دغه لپاره ټیک ده جنرال جنرال لپاره نو دغه رنګ به توای چې یاره جنرال ته فرض کړی دا کا خلاړ لري دینوم دار نو دیني پرچا به دغه رنګ خبرونه پوه شولې دا درې کې یوتا درې یوتا ته کوم د دوانان غره په دې خبره باندې دا موږ لپاره ډیر زیات لازمي دا خبره موږ ته وچ یاره بس کمی ته به وټوې مل دغه پینځه پرچې ورکه غته پینځه کغه یو نشان ګوري ته موږ د درې څلور ټنور خراب شولو نو په دې باندې خپل خلک مطمئنه کوي پوهه به کوي چې دغه رنګ موږ ته به څلور پینځه پرچې ملاویږي په دې یو پرچه کې تو فرض کر بدی پارچے کے بچے دانی شام گوری بدی پارچے کے بدانی شام گوری اور بدی پارچے کے دانی شام گوری خبر ہے وہ خبر آمدہ کہ کم کس کنفیوز کی گی یا نہ پوئے گی نستاو کر دا اختیارات کرے تو رائڈنگ آپ سر تو یار ماسرا ہیلپ ضرورت دی سب دے کے کنفیوز کیے گا ماں یا بڑے سسٹم مانے پوئے گا ماں نا ٹھیک نا یا دا کس معذور دے یا مطلب دا ڈیفٹنگ گرے دے صحیح نا سر دا اختیارات تھا اگر وہ تو چہرہ دب دے سسٹم پوئے گا ماں ماں پدی بانے پوئے کہ ماں تو ٹھوڑا طریقہ رہو خوا پدی بانے دا خپل خلق پوئے کہ بجے خبروں بانے ٹھیک نا چھ پدی بانے پوئے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ الیکشن میں منگ خام خا گٹو ان شاء اللہ 100% خبر ہے پدی کہ دا خبر ہے نور تشیب کے نشتری اور یمت ہاں دا بتلا ہوئے دا دا